حدیث مبارک کې راځي چې څلور څیزونه د نیکبختۍ علامت دی، یعنی چې دا څلور څیزونه په کم انسان کې وي دا به نیکبخته وي، دنه به الله او د الله رسول هم خوشحاله وي او د ده ژوند به ډېر په اطمینان سره، ډېر په سکون او ډېر په خوشحالۍ سره تیریږي او د ده خاتمه یعنی مرګ به هم د ده په خیر سره کیږي، ده ته به الله رب العزت کلمه نصیب کوي او کامیاب به د دې دنیا نه چې کوم دی رخصتوي. هغه څلور څیزونه کم دي چې هغه د نیکبختۍ علامت دی. مونږ او تاسو زنانه او سړي مونږ دا وګورو چې آیا هغه څلورو څیزونو کې مونږ کې کم عمل شته یا نشته. که شته خو د الله رب العزت شکریه پې ادا کو، او که نشته کوشش وکړو چې د دې ویډیو نه پس په دغې خبرو باندې عمل وکړو. او هغه څلور څیزونه کم دي هغه دا دي ډېر اسان دي. په هغې کې اولنی چې دی هغه جبه ده، د ذکر والا جبه. د چا جبه چې د ذکر والا وي، د چا جبه چې په ذکر باندې اموخته وي، نو دی دې پوه شي چې دا نیکبخته انسان دی او دا علامت د نیکبختۍ دی. د ده جبه به هر وخت په ذکر کې مشغوله وي، د ده جبه په غیبت کې نه مشغولیږي.